ته غزل پلار می اپلاتون نو خویل به ته ته غزل نه واړی ډوړه واړی چې دا زړه می چې خپه ده ایران اگران پروردگارا دا زړه می چې خپه ده ایران اگران پروردگارا تراک بلی او خپل شان جانان پروردگارا د دوو مینه منس کې چې دیوال شي زما منی د دوو مینه منس کې چې دیوال شي زما منی راوارته و په تندر د اسمان پروردگارا او شیر دے پکی چے رقیب زما زڑگے چولے مل دے بس جمری با رقیب زما زڑگے چولے مل دے بس جمری با پا قبر کے لگیا کا پی ماران پروردگارا او پیسہ چے ور لور کے او زوانان چے ور لور کے پیسہ چے ور لور کے او زوانان چے ور لور کے انسان ور تبیانخ کاری انسان پروردگارا او دچا پس لکے پیدا کا زما ربا زشم د نامې نه د قربان پروردگارا دغه شعرونه دې هم درته ډالۍ وي ټولو مسافرو ته ټولو ملګرو چې څونه سلامونه راغلي وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما له طرفه سلام منظور کړلای ویډیو میں.